ټول ډیره مننه ځکه چې دا را سره ټول دا غیز نه راغلی دي او دونه به چې صرف کریډټ په تا ته درځي بای ډیره ښکلې علاقه ده ډیر مینه ناک خلک یې الله در پکې مینه دقسې په جوش کې لره خو یوه غوښتنه ابراهیم تاج مونږ ټولو دا یوه خبره وکړه چې تاسو ته نور د هیڅ شي ضرورت نشته مینه در پکې ده خلوص در پکې دی احساس تر پکې دی یو روډ ته خراب دی خدای دې دغه ټیک کې د خلکو دی وته الله خیال کړي دی واګدارانو دی وته الله خیال کړي باقي درته شعرونه وایم چې مړه نازولی دی ښه ښکلی دی مړه نازولی دی ښه ښکلی دی زړه مې پې بایللی دی ښه ښکلی دی نن ماښام مې بل ښکلی لیدلی دی هر چا چې ساتلی دی ښکلی دی نن مهرباني نن ماښام مې بل ښکلی لیدلی دی هر چا چې ساتلی دی ښه ښکلی دی جی څه کمزوری خو پکې نشته دی صحیح به ستاسو کلی دی ښکلی دی جی څه کمزوری خو پکې نشته دی صحیح به ستاسو کلی دی ښه ښکلی دی ما که پې شک ساتلی ما که پې ګمان ساتلی زه پې مین ومه دی ښکلي په ما ځان ساتلی ما که پې شک ساتلی ما که پې ګمان ساتلی زه پې مین ومه دی ښکلي په ما ځان ساتلی اوس خفه شوی مرور دی په ګولی یې وله ما یې ارمان کړی دی ما ورله ارمان ساتلی اوس خفه شوی مرور دی په ګولی یې وله ما یې ارمان کړی دی ما ورله ارمان ساتلی او په ما د کوپر پتوې مه لګوه غلی کښېنه په ما د کوپر پتوې مه لګوه غلی کښېنه تا به خوبونه کول مونږه پاکستان ساتلی په ما د کوپر پتوې مه لګوه غلی کښېنه تا به خوبونه کول مونږه پاکستان ساتلی او دوه درې شعرونه نور هم چې زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خیږې زما اشنا د زرو یار شوې نو اسمان ته خیږې مړه له ښکلی مزیدار شوې نو اسمان ته خیږې زه د حق منم زما پلار یې زما حق ومنه زه د حق منم زما پلار یې زما حق ومنه زه د بچی شوم ته مې پلار شوې نو اسمان ته خیږې او شعر دی پکې چې ای د تعلیم په رڼا تلیا سترګې نه غړوې ای د تعلیم په رڼا تلیا سترګې نه غړوې تعلیم دې وکړو لږ هوښیار شوې نو اسمان ته خیږې او چې شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی چوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې حد کړی دی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی خدای دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی او دوه درې شعرونه نور هم چې تیارانې دور دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سرې دی د کور شوه اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب مهرباني تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو بچنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان ووایه تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې د انګور شوه اوس دې نه ده خوښه که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه چې راجدا د پلار او مور شوه اوس دې نه ده خوښه او دوه درې شعرونه درته نور وایم چې خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري د دې نه به مې څنګ خرابوي نور مسافري د سر نه لوپټه چرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګوری خور مسافري د سر نه لوپټه چرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګوری خور مسافري ته ما پسې زه تا پسې د زړه په رنځ اخته یمه درځمه بس تی نه کومه مور مسافري چې څه ګټو جو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاهور مسافري چې څه ګټو جو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاهور مسافري که قطر دی که ترک دی که سعودی دی که عمان دی که ښه دی او که خراب دی خو سور وور مسافري ضمیر مسافر نه دی خو د غمه خبر دی بلها موده یې کړی مشر ورور مسافري ستاسو د مینې